او بیا د هغې هغه وړه لور چې ما وکته چې هغه ورته سترګې تورولې، نو یقین وکړئ چې ما ته خپل بچي مخې ته ودرېده. نو بس زه صرف دا وایم د هغه خپلوانو ته، د هغه لوڼو ته، ماشومان خو یې واړه دي خو بهرحال بیا ملګرو دغه نازی اقبال وکم چې د ګیلمن وزیر پاخله باندې پیغام جاری کړی و، زه به تاسو ته دا ویم چې لکه د دنیا د هر پیړ سره تعلق لرونکی چې دی هغه په ګیلمن وزیر باندې خپه دی او د هغې کم غم چې دی هغه مناوی. د پاکستان که موږ وګورو هر پارټي چې د هغه که سیاسي د دین علاوه نور کم ګوندونه چې دي هغو پی هم د خفګان اظهار کړی دی. او زه به تاسو ته ویم لکه د دې کومه شاعري چې ده، کومه انقلابي شاعري که هغه تاسو وګورئ دا چې کوم قسمه شاعري کوي نو ډېره زیاته یو زړه راښکونکې ده، او داسې ده لکه که تاسو نور شاعران واورئ نو د هغو شاعري چې کوم ده داسې یو پیړ طرف ته به ریلیټډ وي، یعنی شقي شقي او دا قصې مسې بوي. خو د دې کومه شاعري چې ده نو هغه واحد داسې شاعري ده چې د دې کوم شاعرۍ کې د جذبات او کوم انسان چې کوم دی داسې جذبه کې راولي چې هغه د خپل ځان دپاره د خپل ملک دفاره هغه څه وکړي. یو طرف ته چې کوم دی دې جنډې باندې هم ډېر زیات تنقید روان دی، دا کومه جنډه چې دې سره ده، یعنی خلک وایي چې دا پاکستانی دی، دا جنډه ول نه دی اچول فکار، خو دې هم خپلې څه ګیلې وجوهات دي، هغه به هم تاسو په سوشل میډیا اورئ دا چې پکې کمی خبرې کوي. کوشش به کوو د دې فقله نور تفصیل در سره هم شیر کړو انشاءالله. بل ویډیو کې ملاوي ګو. الله حافظ.